بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه مالیکولر ماس دی اینڈ فارمولا ماس دی چې آیا مالیکولر ماس څه ته ویلی شي او فارمولا ماس څه ته ویلی شي. نو اول به چې کوم دی موږ وایو مالیکولر ماس چې د sum of atomic mass of all atom present in one molecule of a molecular substance. مقصد یې څه دی؟ تاسو ته مالیکولر ماس دا ویلی، د دې نه مخکې موږ ویلی وو چې د یو الیمنټ د یو اټم کوم ماس چې کوم دی هغه ته موږ څه اټامیک ماس ویلی شو. خو دلته تاسو ته څه وایي چې یو د الیمنټ یو د مالیکیول کوم اټامیک ماس چې کوم دی نو هغه ته موږ څه مالیکولر ماس ویلی شو. لکه فار ایگزامپل د کلورین چې کوم دی هغه څه دی 71 AMU دی. دغه شانتي د واټر چې کوم دی د واټر H2O د هغې 18 AMU دی. د کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه 44 AMU دی. د دې مقصد څه دی؟ دې کې تاسو ته دا وایي چې د یو مالیکیول کوم ماس چې کوم دی هغې ته موږ څه ویلی شو؟ هغې ته ویلی شو مالیکولر ماس. اگزامپل څه دی؟ موږ اگزامپل واخلو مالیکولر ماس آف کلورایډ CO2 موږ واخیستو چې آیا د دې دغه چې کوم دی مالیکولر ماس موږ څنګه معلومو؟ نو داسې ځکه چې اوس تاسو وګورئ د مالیکیولز ته نو په دې کې څه دي؟ 2 کلورین دي. نو 2 ملټیپلای بای کلورین شو. نو بیا به څه وکړو 2 ملټیپلای بای د کلورین اټامیک ماس چې کوم دی هغه څه دی؟ هغه 35.5 دی. نو دې نه څه راځي؟ د دې نه راځي 71 چې کله کالکولیټر باندې 71 AMU او AMU څه دی؟ اټامیک ماس یونټ. دغه شانتي موږ تاسو ته چې مالیکولر ماس څه ته ویلی شي؟ چې د یو اټم څه واخلی؟ د یو اټم یا د یو مالیکیول تاسو واخلی اټامیک ماس والی نو هغې ته څه مالیکولر ماس ویلی شي. اوس بل اگزامپل دی. بل اگزامپل به موږ تاسو ته واخلو د H2O واټر تاسو کله اگزامپل واخلی د مالیکولر H2O چې د H2O چې کوم دی مالیکولر ماس دی نو موږ تاسو په لاول وګورو چې په دې کې هایدروجن څونه دي او اکسیجن څونه دي. اولني دوه چې کوم دي هغه به کې څه دي؟ هغه به کې هایدروجن دی H او پلس 1 به کې اکسیجن دی. اکسیجن لیکلو ته ضرورت 1 ته لیکلو ته ضرورت نشتی. دغه شان د دې نه به څه راشي د 2 د هایدروجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه څه دی او 1.008 ته خو موږ به واخلو 1 او د اکسیجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 16 دی. چې تاسو کله پیریاډک ټیبل کې وګورئ اټامیک ماس مطلب ماس نمبر. د دې نه به څه 2 1 2 او د دې نه 16 په خپل ځای د دې نه راغی 18 AMU. ستاسو نه څوک تپوس وکړي یا پیپر کې راشي یا د H2O چې کوم دی مالیکولر ماس چې کوم دی هغه 18 AMU دی. دغه شانتي موږ اوس بل اگزامپل اخلو د کاربن ډای اکساید د CO2. نو فرست سټپ کې تاسو دا وکړئ چې تاسو په دې کې وګورئ چې کاربن ډای اکساید به کې څونه دي، اکسیجن به کې څو دي. کاربن ډای اکساید به کې 1 دی، 2 به کې څه دي 2 ملټیپلای بای څه دي به کې اکسیجن به کې څه دي هغه به کې 2 دي. نو د کاربن اټامیک ماس یا ماس نمبر چې کوم دی هغه 12 دی. چې کله تاسو پیریاډک ټیبل کې وګورئ 2 په خپل ځای او د اکسیجن دغه څه دی هغه 16 دی. نو تاسو به لاول داسې 12 پلس 2 ملټیپلای بای 16 د دې نه څه راځي؟ د دې نه راځي 2 1 2 د دې نه چې راځي هغه راځي 32. په کالکولیټر باندې تاسو وکئ 2 1 2 او دغه شان د دې نه راځي شو. نو دغه شانتي به موږ اوس
دا چې کله جمع کو نو د دې نه راشي 44 AMU. د کاربن ډای اکساید ګیس چې مالیکولر ماس چې کوم دی هغه 44 AMU دی. تاسو مالیکولر ماس وپېژنو چې د یو مالیکولر ماس په تاسو څنګه معلوموي. اوس بل چې کوم دی هغه فارمولا ماس دی چې فارمولا ماس ته د فارمولا ماس په مالیکول یا فارمولا ویټ یا فارمولا یونټ اٹ د سم اف اټامک ویټ. اټامک ویټ مطلب سے اټامک ماس د یو اټم ان د امپیریکل فارمولا اف ا کمپاوند. سو چې امپیریکل فارمولا ویلو مالیکولر او امپیریکل فارمولا څه مطلب دی د simplest whole number ratio of atom of each element present in a molecule of a compound. د سویل شي د امپیریکل فارمولا او مالیکولر ماس کې او فارمولا ماس کې چې کوم ډیفرنس دی. مالیکولر ماس کې چې کوم دی کته H2O ګور H2O نو دا انډیویژول کولی شي لکه 2 پکې هایډروجن دی 1 پکې اکسیجن دی. خو آیا کوس د NaCl وګور NaCl چې کوم دی کرسټ شانتي سټرکچري نو آیا دې کې تاسو داسې نشي کته چې آیا په دې کې چې کوم دی دونو پکې سدي دونو پکې سوډیم دی دونو پکې کلورایډ دی. په دې کې مین ډیفرنس دا دی چې د دې موږ انډیویژول جدا نشو. خو اوس د مالیکولر ماس چې کوم دی انډیویژول تاسو کولی شئ لکه CO2 شو دغه شانتي. خو اوس فارمولا ماس چې کوم دی د دې موږ انډیویژول ځکه چې دا په کرسټل فارم کې چې کوم دی یا کرسټل فارم کې چې کوم دی موجود دی. نو د فارمولا ماس په موږ اگزامپل واخلو د سوډیم کلورایډ د NaCl سالټ. نو د دې نه پس چې کوم دی د سوډیم اټامک ماس یا ماس نمبر یا اټامک ویټ د یو شی د دې څه دی 23 دی چې کله ته پیریوډک ټیبل کې وګورئ. د کلورین چې کوم دی اټامک ماس نمبر اټامک ویټ چې کوم دی 35.55 دی. د دې نه څه راځي د دې نه راځي 58 چې کله تاسو دا جمع کوئ کالکولیټر باندې موږ سره دونه ټایم دی نو دې نه به راشي AMU 58.5 AMU چې کوم دی داسې دی. دا فارمولا ماس دی د سوډیم کلورایډ د سالټ. دغه شانتي د فارمولا ماس چې کوم دی موږ بل اگزامپل واخلو د C کیلشیم کاربن ډای اکساید نه سوري 3 دی. نو آیا د دې چې موږ اوس واخلو دې نه به څه راشي. اول موږ تاسو ته دا ووایو چې آیا په دې کې کیلشیم چې کوم دی هغه 1 دی په شان کاربن پکې هم 1 دی او پلس 3 اکسیجن پکې څو دي هغه 3 دی. د دې نه به څه راشي د کیلشیم چې کوم دی اټامک ماس نمبر یا اټامک ویټ چې کوم دی هغه 14 دی. دغه شانتي 12 چې کوم دی د کاربن دی چې تاسو کله پیریوډک ټیبل کې وګورئ او 3 ملټیپلای بای 16 چې کوم دی د اکسیجن څه دی اټامک ماس دی یا اټامک ویټ یا ماس نمبر. دا به 40 پلس 12 علاوه بر ملټیپلیکیشن ختم کړئ ځکه دا بریکټ کې دی. نو دې نه به راشي 48 نو دې نه به څه راشي د دې نه به راشي 100 کالکولیټر AMU صحیح شو. نو دا څه دی دا فارمولا ماس موږ راوکاږو. دغه شانتي موږ اوس بل اگزامپل اخلم K2SO4 چې K2SO4 فارمولا ماس تاسو څنګه راوکاږي K2SO4 نو K2 پکې څه دي پوټاشیم دی دغه شان سلفر پکې یو دی اکسیجن پکې 4 دي دا 4 او بریکټ کې به اکسیجن ولیکي. دغه شان د دې نه به څه راشي د دې نه 2 په پوټاشیم اټامک ماس نمبر چې کوم دی 39 دی یا اټامک ماس سلفر چې کوم دی 32 دی پلس 4 او اکسیجن چې کوم دی هغه 16 د دې نه څه راځي
د دې نه به تاسو په کالکولیټر باندې راشي لاول به دا ملټیپلیکیشن ختم کړئ نو څه به ولیکي دا 78 پلس 32 پلس 64 کالکولیټر وکړئ دې نه راځي 174 AMU دا صرف دا فارمولا ماس دی نو موږ ووایو چې مالیکولر ماس او فارمولا ماس کې ډیفرنس څه دی مالیکولر ماس موږ انډیویجوال جدا جدا اخیستی شو خو فارمولا ماس نشو ځکه دا کرسټل یا کرسټ فارم کې موجود دی صحیح شو یا امپیریکل فارمولا موږ ویلې له دې نه په بل ټاپ پریویس ټاپ کې مالیکولر فارمولا ماس ته ویلی شي مالیکولر ماس ته ویلی شي